السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ خطبے میں حضرت مسلم معاوض رضی اللہ عنہ کے خطبے کے حوالے سے حضرت مرزا مسرور احمد صاحب خلیفۃ المسیح الخامس عید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز دکال دوزر دیارلس دسمبر دماشتی پشپدو میں نوٹا اسوہ حسنہ دا بیت الفتوح لندن ارشاد فرمائے لیوان دلتبہ دا حقی خطبے پکتو ترشدہ دا احباب بخدمت روانے کا سچائی کا بیان ہوا تھا تفصیل کے ساتھ دا حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالی عنہ دے یہ خطبے پہ حوالہ دا عمل اصلاح طرف پہ کام برزو دے شہر میں اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا اسوے اور دا ہوئی دا رفتون غلام دا طریقے اور طرز عمل واقعات بیان شہر میں آگے صحابہ کو بھی چھے پکیو خلق سرد تفصیل زمونگا آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او داوی رختون غلام و کم اعلی معیار قائم ہو ہر نیکی جو اللہ تعالی نے بیادا ہوں چی داوی دا معیارون دے بلندے موقع صحابہ ہوں رکنے کا اللہ تعالی نے ہمیں حکم فرمایا ہے عمدہ پہ نمونوں باندھے روانے دو پہ وجہ کم اعلیٰ مقام پر رسول عملی اصلاح کی اصل یقین علیہ پہ حوالہ خبر و غصرت دو مثال پتہ ہوں گے پہ حقیقت کے کچھ دکہ میں نیکے دکول ہو کم خدا پاک منتہ فرمائے لدے دہاغے حاصل اول اور دا ہرے بدے چھے تیرے دمانے کے دو حکم خدا پاک فرمائے لدے نو هغه رسول دغه چې باندې کېدل الله تعالی نه بلکې تیر نفرت کول د عمل د اصلاح اصل او بنیاد ده اور دوسری طرف بدی سے انتہائی کراہت موږ با حقیقی مسلمانان الله بل لیکو ویا الله بر زمانه د امام د حقیقی جماعت وړي بل لیکو چې هغه نیکه او هغه اخلاق په موږ کې پیدا شي چې د کمو دا پیدا کول حکم خدا پاک کی حقیقی مسلمان دور کرے رہے دور بھاگنے والا ہو تبھی وہ اعتدال کے ساتھ اور بلخوا بدینا سرد انتہائی کرکی نفرت ہوں پکار دی جی ہوئی یعنی حقیقی مومن یودا سے جوگر انسان ہوئی یہ بھی ذکر ہوا تھا چھے نیکے لٹائی اور سینے تے جھکتے
او د بدون لري لري زی لري تنه تختی همې صداقت اسلام مله بیا هوا سره د اعتدال خپلی او یې بات همیشه معاملې جوړولې شي دا نه چې د نیکه او د بدې منځ کې د زوړن وي او دا یې د هم یو چت اوچتې کوي تیره خطبه کې هم دا ذکر شوی وو چې په اعتقادي لحاظ د اسلام او د احمدي صداقت لپاره موږ ښه مضبوط دلیلونه لرو چې کوم حضرت مسیح موعود علیه السلام موږ را کړی دی او په دې خبره په ټول کې موږ د دشمنانو په مقابله کې همیشه درنه یو که د بې شرمۍ او د زړه د زړه د سختې د لاسه څوک دا نه مني نو بله خبره ده او بهرحال د دې رد د اسلام مخالفینو سره نشته او په دې وجه هغوی هم یو ځل خبر شي چې احمدي په کومه طریقه باس روان کړی دی نو بیا هغوی د باس نه زمونږ عربي پروګرام هوار المباشر کې ګڼ شمېر عیسایانو هم دا خبره منلې ده چې جومات احمدیه مضبوط دلیلونه لري اور توڑ مروڑ کر اور سیاق و سباق سے ہٹ کر دغه رنگ د جماعت احمدیه سره د قتل لپاره هم کلام کو مونږ ډېر دلیلونه لرو یو خو مونږ اغیار ته د اسلام صداقت څرګندوي او بل خوا د مسلمانانو لخوا چې کوم اعتراضونه په جماعت کېږي نو د هغوی رد هم مونږ سره شته مخالفان که ضد ونه کړي او د حضرت مسیح موعود علیه السلام کلام او د هغوی فرمایلي دلیلونه په تور او انداز کې یا د سیاق او سبق نه بغیر وړاندې نه کړي یا په داسې رنګ کې ورته ونه ګوري نو د احمدیت صداقت ملل نه بغیر به هغوی هیڅ لاره ونه مومي خو د هغوی د عالمانو ذاتي مفادونه هغوی په دې خبره اوړي چې د دروغو په امبارونه دی ولس لمسوي او دلیل چې څه نه لري نو بیا د حضرت مسیح موعود علیه السلام خلاف ناوړه ژبه خوځوي تر څو چې د دلیلونو سوال دی نو پته لکې د اسلام او د احمدیت د هر مخالف مقابله کې مونږ درانه یو زموږ کم خلک چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د کتابونو مطالعه کوي په هغوی باندې د پوهېدو کوشش کوي نو د هغوی مخې ته خو بیا هیڅوک نشي ټینګېدی او د حضرت مسیح موعود علیه السلام خو دا دعوه هم ده چې د هغوی کتابونه چې چا ولوسته نو بیا د هغه مخې ته هیڅوک هم ټینګ نه شي خو کله چې مونږ دې اړخ ته ګورو چې کوم عملي بدلون حضرت مسیح موعود علیه السلام مونږ پیدا کول غوښتل د هغې څه حل دی نو بیا فکر کړی کېږي سوال راوچتېږي چې آیا زموږ هر تن د معاشرې هرې بدې مقابله کوي او هغه راپرځي زموږ د هر تن عمل داسې دی چې د هغې په لیدو هغه سره تعلق لرونکي او په هغه دائرې او په هغه ماحول کې اوسېدونکي ترې نه متاثره کېږي لګیا دي یا که مونږ په خپله د معاشرې د اثر ښکار یو او خپل تعلیم او خپل روایتونه هیرو لګیا یو آیا زمونږ هر تن خپل پوره کوشش کوي چې د خپل عمل اصلاح د هغه رنګ کې لکه څنګه چې مونږ له حضرت مسیح موعود علیه السلام تعلیم را کړی دی او هغه تعلیم مونږ نه دا غوښتنه کوي دا پوښتنه کوي دین کو دنیا پر مقدم کرنے والے ہیں چې آیا
مونږه کیا ہم د ہر ایک ریخت بدی الولی خوب هغه اور معیارونه بدعملی سے قائم کړل چې د انتہائی روب محتاط او ہو کر فریب اس زمونږ له بشری کو کوشش کرنے خوانو والے هم نه ہیں؟ تیریږي. آیا د دنیا معاملاتو کیا سره ہم چې زمونږ واسطه وي اتہمات مارنے سے بچنے والے نو ورسره اور مونږ په ناجائز آخرت تصرف هم سے بچنے والے نظر ہیں؟ ساتلی وي وکنه؟ کیا ہم پنجگانہ نماز کا آیا انتظام مونږ په کرنے والے رښتیا ہیں؟ دین د دنیا نه وړاندې ساتو؟ کیا ہم آیا مونږ هغه ہمیشہ خلک یو چې د هرې ایمان لے بدۍ رہنے او د والے ہیں؟ هرې بد عملۍ نه د بچ کېدو کوشش خدا تعالیٰ سره کو د پوره انکسار سے یاد احتیاط کرنے کوي، والے ہیں؟ د چا د حق وهلو کیا ہم نه او ہر د ایسے ناجائز رفیق تصرف نه ځان ساتو؟ اور ساتھی کو جو ہم پر د بد اثر ڈالتا پنځه ہے وخته موز التزام چھوڑنے والے کوي؟ ہیں؟ کیا ہم تل دعاګانو اپنے کې ماں باپ مصروف کی اوسو خدمت او په انکسار خدای اور پاک ان کی یادو؟ عزت کرنے والے اور امور معروفہ میں هر هغه ملګری ان چې کی په بات مونږه ماننے والے غلط ہیں؟ اثر کوي هغه پریدو؟ کیا ہم اپنی بیوی آیا مونږ اور هغه اس کے خلک رشتہ یو داروں چې سے د مور پر خدمت کوي، نرمی اور احسان کا د سلوک کرنے هغوی والے ہیں؟ عزت کوي او په معروف کارونو کې د هغوی خبره مني؟ کیا ہم اپنے ہمسائے کو آیا مونږه خپلې ادنا ښځې ناقص او د عبادت تو هغې نہیں کر رہے؟ خپلوانو سره د نرمۍ او د احسان سلوک کیا کوو؟ ہم اپنے قصوروار کا گناہ بخشنے خپل والے ہیں؟ ګاونډیان د ادنا ادنا خیر نه محروم نه کیا ساتو؟ ہمارے دل دوسروں کے لیے ہر آیا قسم کے مونږ د کینے خپل د اور قصوروار بغض سے گناه پاک ہیں؟ بخو؟ کیا ہر خاوند زموږ زړونه ہر د نورو بیوی لپاره د هر ایک قسم دوسرے کینې کی امانت کا حق ادا او کرنے د والے ہیں؟ بغض نه پاک دي؟ کیا ہم عہد هر بیعت کو خاوند سامنے رکھتے ہوئے او هر ښځه اپنی حال د تو یو مطلب بل د امانت نظر حق رکھنے پوره والے ہیں؟ کوي؟ کیا ہماری مجلسیں خپل حالتونو چې دوسروں موږ پر نظر کوو تومتیں لگانے نو د بیت اور لوس چغلیاں کرنے سے زموږ وړاندې پاک وي؟ ہیں؟ کیا ہماری زیادہ تر مجالس اللہ تعالی زموږ اور مجلسونه اس کے رسول په نورو صلی اللہ علیہ باندې وسلم کے تومتونه ذکر کرنے لګولو والی ہیں؟ او د نورو چغلو نه پاک دي؟ اگر ان کا جواب نفی میں ہے تو ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زموږ تعلیم زیاتره مجلسونو کې د اور خدای ہمیں پاک او د اپنی هغه عملیات کا مطلب رسول سمجھنی چاہیے. صلی الله اگر علیه اس و کا آله جواب ہاں وسلم میں ہے تو ہم خوش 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 ذکر لوگ کی خوش قسمت ہیں جن کو یہ ہاں میں جواب ملتا ہے کہ ہم اپنی عملی حالتوں کی طرف توجہ دے کر که د دیو سوال نو جواب په نفي کې دی حق ادا کرنے نو والے بیا ہیں. مونږ د حضرت مسیح موعود علیہ السلام د لیکن اگر تعلیم نه فکر لري کی یو آنکھ سے ہم دیکھیں او پکار نه چې تو ہمیں یہی مونږ د جواب نظر خپل آتا ہے د عملی حالت کہ فکر بسا وکړو. اوقات خو که د دیو معاشرے کے سوال بہت نو سے جواب عناصر ہوتے آو ہوئے دی نو ہم د ان کمو باتوں خلکو پہ جواب چې آو دی یا ان میں سے نو اکثر هغوی باتوں هغه پہ خوش خوشحال قسمت نہیں ہیں خلک دی چې د خپلو اور معاشرے عملی کی حالتونو غلطیاں بار طرف ته بار پام دی ہمارے او اندر د داخل ہونے کی بیت حق کوشش پوره کرتے کوي ہیں لګیا دی. اور ہم اکثر اوقات بے بس ہو جاتے ہیں. خو که د حقیقت په سترګو مونږ وګورو اس میں کوئی شک نو نہیں مونږ ته همدا جواب کہ ہم ښکاري میں سے چې ځینې وخت 99.99% معاشرے یہ دعویٰ د کرتے چپی نه ہیں اثر واخلو کہ ہم عقیدے کے لحاظ سے پختہ ہیں او د دیو خبرو یا په دیو کې د افسرو خبرو اور کوئی حل ہمیں نه ساتو ہمارے او د عقیدے سے معاشرے غلطۍ بار بار متزلزل نہیں کر سکتا ہٹا نہیں زمونږ سکتا صفونو کې در ننوتو کوشش کوي لیکن او مونږ ہمیں اکثر ہمیشہ بے یاد وس رکھنا شو. چاہیے کہ عملی کمزوریاں جب معاشرے په کے دې کې څه شک نشته زور آور چې حملوں سے زمونږ بہاؤ میں آتی ہیں اشاریه یو کم سل فیصد خلک دا دعوه ہم لري دباؤ میں آتی ہیں چې د عقیدې په لحاظ مونږ تو خپه خي اعتقاد کی جڑوں کو او بھی لانا شروع کر دیتے ہیں. ایس حکم مونږ د خپل عقیدې نه شیطان لرزولې نشي آہستہ آہستہ حملے کرتا ہے لرې کولې ته نه نظام نشي. جماعت سے خو مونږ ته دا خبره عملی پیدا ہونے لگتا ہے تل یاد ساتل پکار اور ده پھر ایک قدم آگے چې بڑھتا ہے عملی کمزوری چې د معاشري منافع سے بھی دوری پیدا د ہونے لگتی ہے. زورورو حملو په چپی کې راشي بس ہمیں یاد رکھنا چاہیے نو د اعتقاد کہ ایک بنیادونه کمزوری هم لرزول اصل شروع کمزوری کی کی. جاگ لگاتی ہے شیطان رو رو اور حملے آخرکار کوي. سب کچھ برباد ہو جاتا ہے. مخکې د ہم جماعت جانتے ہیں د نظام نه لرې والی پیدا کیونکہ شي خوبصورتی تو او نظام بیا یو جماعت قدم وړاندې شي اور نو د نظام انجام خلافت کے نه لیے هم بھی لرې برابر والی کرنا پیدا ہے کېدل شروع شي. اور یہی ہماری اعتقادی طاقت نو بھی ہے دا یا ساتل پکار دی اور عملی طاقت چې بھی د ہے. یوې کمزوری نه اس لیے ہمیشہ بل کمزوری پیدا خلفائے کی وقت کی طرف سے او په آخره کې بیا هر څه نیکیوں کی تباه شي. نشاندہی کر کے
منو خبر یو چې دا احمدیت خاصو د جماعت او د خلافت په لړۍ کې پهلې لیکل دي چې واپسی کا راستہ اومدا زمونږه اعتقادي طاقت او عملی طاقت هم ده خپلې اومدې لپاره د وخت د خلقاله طرفه کمزوری پر نخ کی اور جماعت پام دے طرف تک گزر کی چی دینا مخ کی چی احمدی دمر لرے لار شی چی دوا پس ہے لار بیا مندر ور لپر اگران شی نو سرد استغفار کو پخل عمل نظر ساتی اور دا کمزورو دے لرے کولو کوشش تے ہوگی اور خدا پاک چکے میں سان پاگا کردے دے آگا دے یاد کی اور جیسا کہ میں اپنے دورے کے حالات میں بیان کر چکا ہوں کہ اکثر نے اس بات کا اظہار کیا تیرو رسو کی چما کمدہ مشرقی بید دورہ کڑے ہوں نو ہائی کی دا انڈونیشیا زنے غیر احمدیان اس پلرانو اور علمان اس روحم زمان ملاقات شنے ہوں ہوئی دا سنگاپور آگا تقریب پر آگا لے ہوں اور لیکن سنگا چما دا خبالے دورے پہ حالاتو کی ہم بیان کری ہوں چی اکثر اپا کی باقا برے کڑے ہوں چې زمونږ عالمانو ته د جماعت احمدیه د امام خبرې اورېدل پکار دي. نو بهرحال د هغوی د یوې پوښتنې په جواب کې ما هغوی ته هم دا ویلي وو چې نن د ځمکې په لمن جماعت احمدیه واحد داسې جماعت دی چې د یو ملک یا د یوې علاقې نه دی بلکې په ټولې دنیا کې د یو جماعت په حیث پېژندل کېږي. یو اکائی لے دی، یو نظام میں دی، یو امام سر تغلشے میں دی اور دنیا دا ہر قام و دا ہر نسل خلق پر شامل دی. آپ نے فرمایا تھا کہ جماعت ہوگی جو صحیح رستے پر ہوگی. نو دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ہوا فرمان دا ہوا پشن گوئے یو در لوی دلیل دی چی یو جماعت بوی چی پس مالار براوانی مخالفین بھی اس بات کو سن کر عمدہ د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د رختنی غلام د صداقت هم دلیل دی. ہم میں سے ہر ایک کو اپنی عملی حالتوں کی طرف ہر وقت نظر رکھنی ہوگی کیونکہ اس زمانے میں شیطان پہلے سے زیادہ او پر مخالفانو پر چی کم اقل مند دی و سعید فطرت لی ہمی ہم چی دا خبر اگواو دی مخاموش شی و سوچ کر خدا دلیل ترتل قائم ساتل لپاره زموږ هر تن ته پکار ده چې هر وخت په خپل عملی حالت نظر ساتي ځکه چې په دې زمانه کې شیطان مخکې نه زیات زورور شوی دی او نن سبا چې کوم عملی خطره ده هغه د معاشي د بدو د بې واقع او د هغوی د خورېدو د لاسه ده او بیلا پکی دا چی دا اظہار او دا تقریر دا آزادی پر ناما زنی بدیولا اور قانونی تحفظ اور کری کی گی. لیکن آج سفروں کی سہولتیں ٹی وی انٹرنیٹ دا دے زمانے نمک کی بدے محدود دیو یعنی دا یو مالت یا دا خر یا دا ملک بدی با ہم ہاں مالت یا خر یا پا ملک با انٹرنیٹ کے ذریعے یا کڈیرا بشونو جو گوانڈیان بتینا متاثر شون او نن سبا دا سفر سہولتونو دا ٹی وی انٹرنیٹ او دا مختلف قسم میڈیا دلاسا ہر فردی او مقامی بدی عالمی شے دا انٹرنیٹ کو وسیلہ دا زرگون ملک کو فاصلہ رابطے جڑے گی اور بے حیائی اور بدہ فرولے کی پیر لے جنہیں کہیں علم سوالشی اور دا ہوئی دا عملی حالتنوں کمزوری کو یوں پاتا ہوئی اڈو دن لرے کریشی تیرو رزو کی دا خبر زمان علم تراغلا چھو پاکستان کے وزن نور ملکوں نے کی ہم جنہیں کولا دواد پلوز دوکی ورکی کی اور بیا ہوئی نہ صرف عملی بلکہ بالکل بازاری خزے جوڑی شی قبضی طور بس رو دنوں کی اور بیا تنا کچھ لین جوڑی کی
او یو عالمی گروه دی چې دا کارونه کوي. نو یقینا چې په دې خوفناک حالت د انسان ورته زیږ زیږ شي. مدد چاہتے ہوئے ان غلاظتوں سے بچنے کے لیے ایک جہاد کی ضرورت ہے. زمانے کی ویسے ظلمی سہولتوں سے فائدہ اٹھانا منع نہیں. ویسے ظلمی ہوں پر مختلف طریقوں صرف دانے چپا ملی طور بلکہ پیتکاری طور ہوں بالکل مفروج کیشی نو کہ یو خواہ زمان دا دعا دا چا خدا پا یہ ہر احمدی دیو غلاظتوں نے بچو ساتھی برخوا ہر احمدی تو ہم پکار دا چھے دیو غلاظتوں نے بچ کے دو لپارا خدا پاک نے دمرست دعا سرا دیو جہادو کی دشمن کے حوالے کرنا د زمانے د ایجادونو او د سہولتونو نه فائدہ حاصل منه نه ده. یو احمدی ته دا خبره تل یاد ساتل پکار ده چې هغه به د زمانے د سہولتونو نه فائدہ اخلي او د هدایت د ارشاد د تکمیل کار کې به د حضرت مسیح موعود علیہ السلام مرسته کوي. دا نه چې د بے حیائی د بے دینی او د بے اعتقادی د اثر لاندې دی ځان دشمن ته وسپاري. دشمن کے حملوں سے نو ہر احمدی لپاره دا د سوچ او د غور مفهوم وو دشمن جو غیر محسوس زمونه مشران به خپل نمونه قائمي وو دشمن چې راتلونکي نسلونه د دنیا د فساد او حملونو بچ پاتې شي او ځوانان او ظلمي به هم خپل کوشش او خدای پاک نه د مرستې خاص سره ځانونه د دشمن د حملونو بے شک جیسا کہ میں نے کہا مجھ کو وہ کوشش کرے خلفائے احمدیت عملی حالتوں کی بہتر ہاں دشمن چھپا غیر محسوس طریقہ ہم نے کئی لیں گیا دے ہاں وہ دشمن چھپا تفریح اور دا وقت تیرا اول پنامہ زمان میں کورنوں ترانا نواتے دے اور زمان میں جماعت زوانان اور کمزور طبیعت لرون کی خلق متاثر کئی لیں گیا دے ہاں وہی کی دا نقص پیدا کرے لوگ کوشش کئی لیں گیا دے لیکن سنگا چی مانگوی چی بے شکا چی دا احمدیت خلفا دا عملی حالتنو بہترہ طرف تا فام گلزئی تیرو خلفا ہم او ما ہم دا خطبو وغیرہ پا ذریعہ دا دیو نقصنو دا لرکولی کوشش کرے دے او دا دیو حدایت پرانا کی زیلی تنظیمونا او دا جماعت نظام ہم پروگرامونا جوڑے او دا دیل پارا چی مانگا دا ہر طبقے او د هر عمر احمدیان د دشمن د دیو حمونه د بچ کولو کوشش کوي تن د عمل اصلاح طرف ته پخپله پام وکړي د دین د مخالفانو حملې ناکامولو لپاره ودرېږي او دومره نه بلکې د دین د دشمنانو د اصلاح عزم وکړي او ودرېږي یعنې صرف به ځان نه بچ کوم بلکې د هغوی اصلاح به هم کوم او بیا دا مقصد ترلاسه کولو لپاره خدای پاک سره دی خپل یو خاص تعلق هم پیدا کی نو دا سبب بیا موږ صرف دا نه چې د دین د دشمنانو حملې به ناکامو بلکې د هغوی د اصلاح په ذریعه د هغوی دنیا او عاقبت ښه کوون چې به هم موږ یو بلکې دا سبب موږ هغه فتنه ختم کړو چې کومه دا کوشش کوي چې زموږ نوی نسل دی د خپل بد اثر لاندې کړي دا سبب موږ خپل نوی نسل بچ کړو زمونہ خلق کی چکم کمزوری دی دا ہوئی دا ایمان محافظان لشو اور دا سے دا عمل دا اصلاح دا شوق یون ابل تبلگی اور دا سلسلہ بتر قیامت جاری ہوئی زمونہ دا عملی اصلاح پا وجہ بلے تبلیغ نوے نوے لاری اپران استلی شی نوی جدنہ دا بدائی خراولو پزیبہ دا دنیا ہر ملک ہر خطے کی دا خدا پاک دا نم دا خراویل ویسیلے لشی منتا تل دا یاد ستل پکار دی چی منگا حقیقت ناستر گی ایچی رن نشوارا ولی زکا چی ترقی کون کی کامونا دا دنیا اصلاح کون کی کامونا دا دنیا کی یو انقلاب راوستن کی کامونا پخپلو کمزورون نظر لری کستر گی پٹی کو او دا ہوائیو چی ہر سسن دی نو دا خبره زمونږ کارونه کې خنډ درولی شي موږ له پکار ده چې په هر حال کې په حقایقو نظر وساتو موږ په دې نشو خوشحاله دی چې د 50% خلکو اصلاح وشوه یا د 2% خلکو اصلاح وشوه که موږ دنیا کې انقلاب راوستل غواړو نو خپل هدف به 100% ساتو
زبدم ول غارنم میں یہ بھی کہنا چھے چاہوں گا کمونگا پا امونی اصلاح کے سلفی زدہ کامیاب شو نزمونگا جن جگڑی مقدمہ باسائیں یو بلہ دا مالی نقصان رسول کوششنا دا مال حوص پا ٹی وی او پا نور زدیو بیمدہ پروگرامونا قتل دا یو بل احترام کی کمی دا یو بل جتول کوشش دا ٹول بدر و ختم شی دمینے دا محبت اور دا رولے دا سے فضا و قائم شی چپ دی دنیا کے با جنت کاری کی دا سے بدے دی چھ عملن زمین اللہ دی رازی دا جماعت لہم دا سے معاملے رازی مزکا مورد ذکر کی دخپلو زموارو احساس کا منگی پیدا شو نو دا دین دا خدمت اعلی مقصد با منگا دا خدا پاک فضل گنو پاو با زمان پا دے خبر پیدی شی جسو دا ہو گئی چی دا دین خدمت پا منگا مخ کنو دا خدا فضل گنو پاو گئی تو سل فیصد عہدداران پا دے خبر عمل لگئی دا سے معاملے زموارو رازی چھے تے معلومی گی چھے عہدداران دا حوصلے اوسط اور دا غم طاقت نہ لری چاکہ اور سر الگ پوچھا تواز خبرہ اکا مخفل نفس و خفل عزت ورد مخفل راشی اور کل دا دروغ و دا غیرت لبادا زن تاوک ریشی نو کم تن چھے اوکار دا خدا فضل کرنی اوکی موہاو خو خدا پاک رضا لگ پا رہا خدا تعالیٰ کی رضا ہر خبر از غم ہر بات برداشت کرتا ہے دخل عزت پزے دا العزت للہ الفاظ حغف عاجزے او پا انکساری مجبور ہے اور انکساری پر مجبور کرتے ہیں نگا پا باریکی جاج واخلی نمالوم بشی چپا بتر بنو ہر ایک سپنے خیال میں یعنی پا پل خیال کے زند ہر چانا بتر ہو گنے پا دے عمل نکی گلے گیا لے کل نہ کل یو نہ یو زے کی دا انانیت رگ ادرزے گی یو نہ یو رنگ کی کسی نہ کسی رنگ میں تکبر ورت مخشے تیری عجزانہ راہیں اسے پسند آئیں یعنی ساد عجزہ لارے دہا پخشے دینا مونگا ہم یہ مثال تو دیتے ہیں دا زوک خوند خواہ خلو اور دا مثال خوار کو چلن دہا غتن پا بیت کی چھ خدا پاک ورکو دا الہم کرے وہ چھ تیری عجزانہ راہیں اسے پسند آئیں یعنی ساد عجزہ لارے دہا پخشے خب میں بیدن دانم گورو چی ہوئی مخی اخبرو منون کیو لہم امدہ تعلیم ورکڑے دے چکا ماس رس تعلق لرائی تو تاسو ہم امدہ روئی اخبرو لگائی حضرت مسیح موعود علیہ السلام منتا فرمائی دی چی زخو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تعلیم بیا راجون دے کون لفر راغلے اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسوا خو زمین مخی دا نمونب دی چاوی غلام ہم داوی چاوی هغه ته چره هم سخت خبره نه وکړي که موږ څه کوي سخت الفاظ اپ نے استعمال نہیں کیے او بیا چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د روپ په وجه تن لرزه راغله نو هغه ته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایل چې مې اړیګا زه سې جابر بادشاہ نه یم زه خو د داسې تر سره زوی یم چې چکړې وخه به فړه بس یہ وہ عمل ہے دا عمل دے چدا عملی سے ضرورت ہے ہر اور دار پتل عملی جن کے لیے اپنی عملی زندگیوں میں کرنے کی ضرورت ہے جماعت ہر کار کو نہیں پتل عملی جن کے دکول ضرورت ہے ہر احمدی پتل عملی جن کے دکول ضرورت ہے نو کس اور دار کے تر لاس شی نہ خدمت موقع دار کے تر لاس شی نو تل مسیح محمدی دا فرمان پیوان ساتے چھ میں تھا غریب و بے کس و گمنام و بے ہنر یعنی زا غریب بے وسا گمنام و بے ہنر ہوں مگا اخفل عملی حالتوں نے کہ مگا دا بے وسا ہے دا غریب ہے اور دا بے ہنر ہے سرگندوں نے پیدا کی نومن اب مگا دا خلق دا خدمت حق ہم پورا کون کی شو اور دا تمہ ہم بے لرلی شو چھے شاید کے صدق ہو دار الوصال میں یعنی کی دیشی چی ان پہ دے پہ دار الوصال کی ودن نشو
که دا نبی نو بیا د دعوی تر هده خو بیشک بمونگا پسنویو چه زمانه چه دا زمانه امام منلی ده خو پا حقیقت کی دا حال پا جبا بمونگا دی دعوت پر اٹوگی کو دا پردو دشمنی بمونگا سوزیان نرسی بلکه زمونگا پر نفس دا منافقت بمونگا رسوا کئی او دا خدا پاک خفگان و لاور دا پاسیو پس خاص طور پر نو هر هغه تن چې د جماعت په خدمت مامور دی هغه د په خاص طور او هر احمدی دی په عام طور په کار کې خپل جاج واخلي زکه چې د بیت حق ته شپه منلو او د خپل په داوونه پوره کی تر څو چې ورسره د عمل قوت روخانه نه وي هیڅ فائدہ نشته کومنګ دا اعلان کو چې عیسی علیه السلام وفات شوی دی ځکه چې یو بشرم د مخ نه بچ کېدی نه شي که دا زموږ اعلان دی چې خدا پاک یو داسې نبی رالیږلی شي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم غلام وي او نن هم خدای چې چا سره غواړي کلام کولی شي وحی ورته کولی شي ځکه چې د هغه یو صفت محدوده یا د یو خاص وخت لپاره نه دی او موږ دا وایو چې خدای پاک حضرت مرزا غلام محمد قادیانی علیہ السلام د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم د رښتونی غلام په حیث د هغوی په لاره روان او د هغوی د مینې نه ډک سره د غیر شرعي نبی اعزاز رالیږلی دی او موږ هغوی منلی دي موږ دا یقین لرو چې قرآن مجید هغه آخري شرعي کتاب دی چې څوارلس سوه کال راڅخه خپل اصل حیثیت کې محفوظه دی ځکه چې د هغې حفاظت خدای پاک په خپله ذمه اخیستی دی او بل یو شرعي کتاب هم په خپل اصل حالت کې محفوظه نه دی چې کله موږ دنیا ته دا وایو چې تاسو که څومره هم شور جوړ کړئ چې قرآن په خپل اصل حالت کې نه دی او یو څه پړی مخکې لیکلی شوی وو نو موږ ثابته وو چې تاسو په غلطه یې لکه څنګه چې نن سبا د اسلام مخالفان د دې خبره د ثابتولو کوښښونه کوي د ټي وي پروګرامونو کې او تحریرونو کې هم چې قرآن مجید نعوذ بالله پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه و نازل شوی بلکې شپږ سوه کاله مخکې لیکل شوی وو نو نن جماعت احمدیه هغوی له د مبارزې بلنه ورکوي او په دلیلونو د هغوی او دا هم زموږ د دلیلونو اثر دی چې کوم تن دا دعوه کړې وه او دلته په یو ټي وي چینل یو پروګرام هم کړی و چې قرآن خدایي صحیفه نه ده نو هغه چې موږ مقابلې ته راوبللو نو هغه د راتلو نه انکار وکړ نو بهرحال د دې خبرې مقصد دا دی چې که موږ دا اعتقاد لرو چې حضرت عیسی علیه السلام وفات شوی دی که موږ دا اعتقاد لرو چې خدای پاک د حضرت عیسی علیه السلام د دویم بعثت په طور حضرت مسیح موعود علیه السلام دې زمانې ته رالیږلی دی موږ دا یقین لرو چې په رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم نازل شوی آخري شرعي کتاب تر ننه خپل اصل حالت کې محفوظه دی نو آیا دا مختلفې اعتقادي خبرې بمونگا خپل مقصد پورا کولو کی کامیاب اعتقادی باتیں نو جواب دا دے اور یقیناً چندہ جواب دے چھ نہ تو جواب یہ ہے یقیناً یہی جواب ہے زکا چھ دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات ثابت اولو نفس دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا امت کے دہاوی دویم رات تک چھ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د رښتونی عاشق د وجود په ذریعہ بکې دو عاشق صادق کې نو دا هغه مدن نه پس هم کومه واخري نه من هم لم يل حق بهم بل من نساتو او هغه پاکي تبدیلې په ځان کې نه پیدا کړو چې کومه د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په صحابانو کې پیدا شوی وي نو صرف پاکي دې قائم دل به تو صرف عقیده کې فائدہ ورنه کې فائدہ نه پہنچایږي موږ چې دا اعلان کوو چې حضرت مرزا غلام محمد قادیانی علیہ السلام هغه مسیح موعود دی چې د راتګ خبرې رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم ورکړی وو او هغوی سره به خدای پاک کلام کولو نو بیا پکار ده چې د هغوی د تعلیم اثر هم موږ په ځان کې ښکاره کړو ګینه نو صرف عقیده بې معنی ده
که مونږه قرآن شریف تر ننه محفوظ کړو، پای کې بیان شوي احکامات چې زمونږ عملي ژوند لپاره ضروري دي په هغه عمل نه کوو، نو د قرآن په دفاع کې تش زمونږ د اعلان به مونږ له هیڅ فایده را نه کړي. دا اعلان بل اثر لري کله چې مونږ دا تعلیم خپل عملي حالتونو کې جاری کړو. جب ہم اس تعلیم کو اپنی عملی حالتوں نو دا عقائد چکما عملی سمواری ملنا را کئی دا حاوی دا پورا کول کوشش ملنا پکار دا عملی ذمہ داری ڈالتے ہیں دا خپلو عملی حالتنو دا سمولو ہمیں کوشش کرنی چاہیے یہ وردی رلو ذمہ واری دا چنمم بے عملی حالتوں کی دوستگی کی بہت بڑی ذمہ داری ہے جو ہم نے ادا کرنی ہے. مسیح مودود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ پس یاد رکھو، حضرت مسیح علیہ السلام روزے کی فرمائی دا یاد لرئی جب تک چے صرف لفظنا او دا جب طاقتم نشو پکارے دے ترسو چے ورسرا عمل لنی، صرف خبرے دا خدا پاک پر نظر کی اس وقت میں لرئی. ایمانوں کو وزن کرو عمل بیا کوئی فرمائی اگر انسان کی عملی حالت درست نہیں ہے خپل ایمان درون کئی، خپل ایمان درون کئی عمل د ایمان عمل د ایمان کا لے دے، کدا انسان عملی حالت سم نہ دے تو ایمان ایم نشتا. مومن یو خواستہ انسان وی ولی کسنگا چی یو خواستہ انسان کلکشن کالے ہم یو خواستہ انسان تا کلکشن کالے ہم واچے والی شی نو باغی اگر نورم خواستہ شی نو عمدہ وشان دا یو ایماندار عمل ہوا نورم خواستہ کی اغا بد عمل دی نو بیا اس نہ لری پہ انسان کے چھے کلا حقیقی ایمان پیدا شی نو غلط پارا عملو کی خاص فن پیدا شی اور ہوا دا معرفت ستر کے اغلو بلو شی ہوا ہوا شان مز گئی لیکن سنگا چھے دا مز کا والو حق دی گناہونو نا آغا بزار رشی نا پاک و مجلسونو نا آغا کرکا کئی اور پخپل زرکی دا خدای او دا آغا دا رسول دا عظمت او دا جلال سرگندون لپارا یو خاص جوش او نا قلاری محسوس ای. بیا ہوئی فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا خلقو پتن فرمائی لے بو اپنے آپ کو سیدھا کرنا چھے سورہ ہود زبورہ کڑے ہم سکا چھے دا آغا دا حکم لگویا یا ودرنہ سے موری ما تسوار لشے ویدہ پل زدان سمول او دا خدا پاک دا حکاماتو پورا فرما برداری کول ترسو چی دا انسان دا خپل ذات تعلق دا ممکنه نا چی هغه دا زماوری پورا کی خو نور خلق کندا سے جوڑول آسان کار نده دینا هم زمون دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا لوی شان دا قوت قدسی پتے لگی هاوی دا دی حکم تکامل کی دا صحابہ ہوا جماعت تیار کو چہاوی تا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کی آواز ان کو آ گئی کنتا خیر امتن اخرجت للناس و لشو اور رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ آواز کو شو اپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوی پر جن کی یو منافق ہم پر مدینہ کی بیا پاتے نشو ورز دا چدا سے کامیاب ہے رسول اللہ ندا سے کامیاب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے اللہ سے شوی وی شد بل یو نبی دے جن واقعات کی ہم مثال نہ کرے دین دے خدا پاک غرض دا چھ خبر ہے صرف کی لوکل طرح دا نہ سات دشی زکہ چھ خبر ہے کہ صرف کی لوکل اور دریا کرے وی تو بیا نور و خلق و احساس و ترمنز بس فرق ہو اور اس میں ایک ایسی چمک ہو اور بنور و بہت تاسو تس شرف ترلا سوی ہمیں فرمائی چھتا سطرف پلا عملی نمونہ خکارا کئی اور پکارا چھ پائے کہ دا سرانا و بریخنا ہوئی چھ خلق کی قبول کی پس لدے تمہیں ہمیں بیا جماعت دا نصیحت فرمائی چھتا سطرف پلا عملی نمونہ خکارا کئی اور ہمیں نمونے کی دا سے زلا پکار دا چھ نور خلق کی قبول کی سکر چھ ترسو چھ پائے کہ زلا نوی اس وقت ہوا نہ قبل کم انسان مدا سی وچ یو خرون خچن سے سپاک کی تر سوچ پا کپڑا یو داغم وی ہوا خنخ کری اندغا شان تر سوچ ساسو پا اندرون کی ساسو پا اندرونی حالت کی صفائی و زلا نوی نو یو خریدار بم نوی
هر تنخس اسفقائی اندہ خشان تر سوچ اساس و اخلاق دا علا درجے نوی اس مقام تبو نرسائی خدا پاک دمون غا خلق کی چاہ علا اخلاق پلائی ممکن در حقا تبدیلی پیدا کی چی زلا و پرکائی در دنیا پام زمین طرف تو گرزائی مخیر ازیاد در تبلیغ لارے اپنا نسلی شی او مونگا در مسلمد علیہ السلام در مشن مقصد پورا کون کی شو الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر